باور وکړیا د دې په خاطر چې تاسو د نورو انسانانو سره مرسته وکړیا مهمه نه ده چې تاسو ډېرې پیسې ولرئ دا هم مهمه نه ده چې تاسو شهرت یا ډېر د شان ولرئ چې تاسو فکر کړئ چې کدا ولرئ د خلکو سره به مرسته وکړئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی ښه خبره صدقه ده د نورو انسانانو ته ښې خبرې وکړه کله چې یو څوک وکتل چې په مشکلاتو کې راګیر دی تکلیفونه راګیر دی ورشه ورته یوه ښه خبره ورته وکړه وروره دا مشکلات به خدای تور کړي خو ښې ورځې به په ژوند کې راشي دغه ښه خبره که ته یو چا ته امید ورکوې دا یو بهترین عبادت دی خلکو ته ښې خبرې وکړئ خوږې خبرې وکړئ تر څو پورې ژوند ته یې هیله پیدا شي اکثره انسانان د ژوند نه ناهیله شوي دي تاسو ورته ښې خبرې وکړه تر څو پورې ژوند ته امید پیدا شي لیدونکو سلامونه او نیکې هیله مې ومنئ دا د زه جاوید ابراهیمي سره له خپلو همکارانو یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې حاضر یو د روژې مبارکې میاشتې شپې ورځې ډېرې کمې پاتې دي یوویشتمه ورځ ده راځئ دغه نه ورځې نور چې پاتې دي په عبادت باندې تیرې کړو د خلکو سره مرستې وکړو خدای خبر تر بله روژې پورې به څوک مړه او څوک ژوندي چې چېرته به وو خالي صاحب محترم خبرونه ته په خیر راغلله الله خوشحاله محمدي صاحب وکړه یو ښکلی تلاوت وکړه او په تلاوت باندې زړونه ونازوه بسم الله شروع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول خیر قاری صاحب محترم څومره ښکلی تلاوت مو وکړو په غږ دې برکت شه بعض اوازونه د سړي په زړه باندې چک وهي سړی خوند ځنې اخلي بیا په دې روژه مبارکه میاشت کې د قرآن تلاوت سبحان الله څومره خوږ لګي قاری صاحب کولی شئ لیدونکو سره سلام علیکم وکړئ ستړي مه شئ ورسره وکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستای نهایت عزیز و شنوندگان عزیز و هموطنان گرامی خوشحال هستیم که به خاطر تلاوت کلام الله مجید که
مستاق قول پیغمبر صلى الله عليه وسلم زين القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد في القرآن حسنا. صلى الله عليه وسلم میفرمایند که شما زیبا بسازید قرآن را با صوت هایتان، فإن الصوت الحسن و تحقیق صوت زیبا يزيد في القرآن حسنا، در قرآن زیبایی را میافزاید. بنابراین اساس ما خوشحال هستیم که در چنین برنامه های برای ما وقت دادن و اشتراک کردیم. از شما تشکر میکنیم، از دست اندرکاران عموما تشکر میکنیم. و سلام استادتان کیست؟ استاد ما ابتدا قاری عبدالفتای فایق قاضی سیب اینجا در یکی از مساجد هستن، درس های تفسیر هم دارن. از تخار هستین؟ از بدخشان هستیم، از بدخشان. رسوالی جرم ولایتی بدخشان هستیم. چی یک صدای ماشاءالله، دل آدم نوازش میتی و قرآن زیبا. الحمدلله قرآن زیبا است، با شما و قاری ها که میخونه آدم لذت میبره از شنیدن. شما باید باشین، افتخار بخشیدن که برنامه آمدین و انشاءالله که همیشه صدایتون رسا باشه و گوشای ما رو نوازش بتون. باید تلاوت قرآن عظیم شان باعزت باشین. لیدون که در عزت منان سی تاس هم را سره خبرونه که دیر زنگره ملمه دی را سره، دیر زنگره ملمه دی، تاس باید را سره پات شویا او گرشی چوک زمون ملمه دی. اس محالی و لنده دمه اخلو دمه نورست بیا هم ستاس پچو پڑه که چیر تلار نش لنده دمه. بیا هم خیر اغلاست. شاید دیر کسانو پا جوند که کتلی وی چه اللہ سبحانه و تعالی ورطا مال پیسی یا دیر دا شاید ورکردی وی چه هر نسان شاید درزو ولری چه دا ولری، خو بیا هم دی پا جوند که سکون نلری، یعنی دا پیسی دی پا خاطر خرس کوی چه دی پا جوند که سکون پاکده که. اما دیر دا کسان شدی چه شاید اللہ سبحانه و تعالی دیر نیمتونه حتی زنه خستی وی، خو بیا هم خدا پاک دیر لوی زلو ورکردی وی. اوکی دا تولا کاکا پا بارا که خبری کم. هاگه کسان چیز ما از سوشل میڈیا گو رای نو حتمان با ما تولا کاکا چو زلی که تلیوی ده ده لاس پخی کار نکری، حتی ده چکل دوده خوری خپلی نشی خورلی، زوی بخولی که دوده ورکوی. ده ده نشاید خدا پاک ده نیمتونه اخستی وی، خو خدا پاک یو دیر خن نیمت ورکرده ده چگه یو بهترین زده ده دیر عجیبه عقیده لری ده بخاطر زمون خپرونه نن زنگره ده. تا تعالی سبحانه و تعالی دیر نعمتونه در کرده دی تشکر و باسه دوی سترگ چه نسانان پر گوره پوزه چه تنفس بکره دیر دست کسان شده دی چه بی اکسیجن ور تبستکی گه دوی تنفس کی جب لری خبر نشی پکره لی تو باید ولی شکر و باسه شکر و باسه چه جوڑی روغی پر جوند که مشکلات شته وی اکثر نسانان پر جوند که مشکلات لری دا جوند بی مشکلاتونه کی پده جوند که باید مشکلات وی ترسو پورو تا دی خو رزو پخوند بنده پوشه خبر دیر زیاد شته دی حتی اولا که که با تاست سلام واچه وی ورس دقیقه بیا هم چرت مزه هم قصه دیر جالبی دی. حتی اولا که خبرمونه تا بخیر را غلاله خیر وسه جوانده وسه جا جانم خیه شکر الله شکر چه خیه شکر چه جوڑه تا سر دیر زیاد منجلس لرم واس محال بورش خایسته خورتا دی خایسته خورنه با دی هاگو کورنه پا بارا که چو دی مستحق دی الست بی وارو او دی جوان قصه با وگور خایسته خور. سلامونه او نیک هیلی می اومانه قدرمون لیدون کو وقت مو بخیر، مخام مو بخیر، هیله من دایم چطول بروغ او جوڑ و سی او در روژه مبارک برزی پخوخی او پخوشاله او لحر سنمخ که پخو سلامنده بنده تیره که لیدون کو دخبروان پدق برخه که دودوار منو کورانه لسنیوی که ده حقا کورانه دی چه زمانگ او ستاسو لسنیوی تارتیه لری منگ باید ده دغس کورانه لسنیوی و کتر سو ده اغوی دغا شتا ستونزی حل شی که دیشی منگ با دوم رواس و نلرو چه ده اغا طول ابتدائی اغا طول ستونزی حل کو خو اغا لگ پیسی چه ستاسو سلخوان رازی یا هم منگا ور سرم رسته که کیدش دهقی او سن اساس تون زهال که او خدا پاک دزه منگ ده هوادوال و طول دغش تا تون زهال که اوس هم پا استودیو که خلیل الرحمن ده خلیل الرحمن هاگ ارمان کورانی ده او هاگ پلار ده چه اتمیاشتی نی لوری حمیده نمیگی پسرتان روغی بنده اخته ده او ده دیر پا تکلیف ده عملیات سه به هم ده خوبیا هم مشکلات نه دهال سه وی پا آرای ویدیو گوری بیشتر اگر زخفرمونه ده. خلیل رحمان د کابل ولایت پغمان ولسوالۍ و د نامریض لرمه چې
اوس پلان عملیات شوی تقریبا او میاشت کی چې بدغه مریضای باندې اخته ده پاکستان ته بوځم او درې میاشتې وروسته بیا هم عملیاتی دي نو تقریبا په عمل می دولس کاسه دی کور کې یو بل مریض هم لرم شه هغه مایو بدایه او زه خپل غریب کار یم او ده پاکستان کې د زغال په مدنه کې کار کوم بیا هم په خیر راغلی لیدونکو ستاسو هغه مرسته چې را لیږلی دي او دغه دومره کورنۍ سره چې تاسو مرسته کړې دي خدای پاک دې تاسو ته اجر درکړي او دغه طاعت او عبادت نو چې په دغه روژې میاشت کې کړي خدای پاک دې خپل په دربار کې قبول او منظور کړي دا هغه مرسته دي چې زه تاسو ته لست وایم چې تاسو تر دغه کورنۍ پورې استولې دي د 2023 کال د لمر ټلویزیون د روژه ماتې او طلوع ټلویزیون افطاري خپرونو سره د مرسته کوونکو نوملړ په افغانستان کې د سوداګرۍ د نړیوالې خونې خیریه بنسټ 600,000 افغانۍ د نشپې ونډه 40,000 افغانۍ الحاج حبیب الله پیرزاده د افغانیار ګروپ کمپنۍ مشر 900,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ بی بی حاجی د کاناډا له تورنټو څخه 1,25,000 افغانۍ د نش پیونډ 15,000 افغانۍ عمر او شیلا د امریکا له لاس انجلس څخه 9,300 افغانۍ د نش پیونډ 6,000 افغانۍ سید مصطفی هاشمی د کاناډا له تورنټو څخه 1,015,000 افغانۍ د نش پیونډ 15,000 افغانۍ خواجه احمد شاه له لندن څخه 300,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ له جاپان څخه 1,400,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ بی بی حاجی د امریکا له ورجینیا څخه 100,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ بی بی حاجی د کاناډا له کویل څخه 1,300,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ زینب ناصری له ناروی څخه 80,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ یو د خدای بنده د امریکا له ورجینیا څخه 1,202,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ بی بی حاجی د امریکا له نیویارک څخه 1,105,000 افغانۍ د نش پیونډ 15,000 افغانۍ فاتانه د کالیفورنیا له اوکلی څخه 18,328 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ یونس احمدیار د المان له فرانکفورت څخه 15,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ حاجی محمد کامران د ترکیه له استانبول څخه 15,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ ډاکټر رحیم الله عزیزی د قزاقستان له الماتی څخه 10,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ د بوستان سب شرکت له خوا 15,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ اسحاق قاضی خانی له انګلستان څخه 15,300 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ لیدونکو پات لست هم شته خو اوس هم د بی بی شریفی په اړه یو لنډه ویډیو ګورو چې هغه هم یو اړمنه کورنۍ د بیرته راګرځ خبرونه ده شریفاز مادر پنج اولاد هستم سه دختر دارم دو بچه دارم پدر شام مریض است در ایران رفته اینجا کارم نبود بیکار بود اونجا رفت مریض آمد کار میکنه یک روز کار میکنه چند روز بیکار میباشه دیگه این کو زندگی میکنم 2,000 کرام میتم بچه مام زیاد مریض است سه سال میشه مریض است تبرکلوز استخوانی داره تکلیف حساب هم داره دیگه ایش دستش پایش کار نمیده سه سال مکتب رد دیگه حال نمیتونه مکتب بره دوا میخوره دوای شما از حالی هم دوای کمخونی و از این چیزا میخوره دیگه تبرکلوز دوا نمیتون میگه پیوند استخوان میشه خانه ما بلند است و بالا کده نمیتونم پشت خود میکنم و میبرم دو پایین خودم تکلیف میده دارم گرده ما بسیار زیاد درد میکنه ایش پیلوری میده است بسیار مشکل است بر ما اولاده دیگه من ریزه ریزه هستن اونجا کار کده نمیتونن بسیار خورد هستن کل تکلیف سر ما هست دیگه اینجا بیا هم په خیر اغلی دین کو د پات لست وای مسراج الدین محمودی له آلمان څخه 1,020 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ روباوه د استرالیا څخه 15,000 افغانۍ د نش پیونډ 3,000 افغانۍ د صدیق کونانی ډنمارک څخه 2,015 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ بی بی حاجی له لندن څخه 3,216 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ یو کس د امریکا له فلوریدا څخه 18,292 افغانۍ د نش پیونډ 15,393 افغانۍ فرشتا کاکړ له استرالیا څخه 12,960 افغانۍ د نش پیونډ 10,015 افغانۍ د مرحوم قادر کورنۍ 10,000 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ سونیا او مرسل 15,550 افغانۍ د نش پیونډ 10,000 افغانۍ د مرحوم حاجی حفیظ الله رحمان قل کورنۍ له استانبول څخه 3,000 امریکایي ډالر د نش پیونډ 10,000 امریکایي ډالر ندا زاهد خیریه بنسټ له خوا 3,000 امریکایي ډالر د نش پیونډ 10,000 امریکایي ډالر د حسن علي کورنۍ 600 امریکایي ډالر د نش پیونډ 50,000 امریکایي ډالر اکبر کورنۍ د الماس څخه 2,000 یو
1,000 امریکایی ډالر دنش پیوند 100 امریکایی ډالر استاد منصور 2,500 امریکایی ډالر دنش پیوند 100 امریکایی ډالر د کابل څخه یو ورور 800 امریکایی ډالر دنش پیوند 100 امریکایی ډالر لیبل خیریه بنسټ لخوا 1,000 یورو دنش پیوند 2,200 یورو ادریس زدران له الماس خزر یورو دنش پیوند 500 یورو د هالند خار د هالند ضرورت میر څخه د ګلغټۍ نظری په همکارۍ 200 یورو د نش پیوند 500 یورو په ټوله کې 1,30,000 افغانۍ 1,550 امریکایي ډالر او 302 دیچ یورو مرسته شوي چې د تلو ټلویزیون افطاري او د لمر ټلویزیون روژه ماتی خپرونو ترمنځ په مساوي توګه ویشل کیږي چې د لمر ټلویزیون د روژه ماتی خپرونې ونډه 2,000 افغانۍ 215 امریکایي ډالر او 1,60 یورو مرسته شوي چې د هرې کورنۍ ونډه به 1,60,000 افغانۍ 1,50 امریکایي ډالر او 3 یورو کیږي چې په ټوله کې به دغه مرسته هغه کورنۍ پورې رسیږي او زمونږ د خپرونې مالی ملاتړ کوونکي د سوپرکولا محصولات دي چې د روژه ماتی دسترخوان مو کولای شي د سوپرکولا په خوندور محصولات ښکلی کړي او هغه کورنۍ که غواړي چې خپل مرسته تر مونږ پورې ورسوي چې دغسې اړمنو کورنیو ته یې ولیږو نو تاسو کولای شئ دغه د ټلویزیون په صفحه باندې چې کومه شمېره لیدل کیږي هغه شمېرې سره اړیکه ونیسئ او خپل مرسته واستوي اوس هم ښاغلی ابراهیمي میلمه یې او هغه اړمنې کورنۍ چې مرسته ورسره کوي ډېره زیاته مننه ښایسته خور الله دې تاسو ته اجر درکړي په دې روژه مبارکه میاشت کې ماشاءالله دومره وږدلی سوایه انشاءالله الله به ډېر اجر درکوي تاسو څخه هم ډېره زیاته مننه چې همیشه مو د خپلو هیوادوالو مرسته کړې ده او په سختو ورځو کې ورسره پاتې شوي ستاسو لږ مرسته د وطنوالو په شونډو باندې مسکا راوستلی شي داسې الفاظ نه لرم چې تاسو نه مننه وکړم خو بیا هم ډېره زیاته مننه دا تولای کاکا په لاس وي دوی ته دغه پیسې ورکړو او انشاءالله چې په ژوند کې دغه سخته ورځې تېرې شي دا ستاسو حق دی په ټوله کې له موږ سره ګوره تولای کاکا لاس پښې هېڅ ځای هم کار نه کوي خدای هم بیا زحمت وباسي کار کړي او یو دکان لري په ژوند کې په انسانانو سخته ورځې راځي نو تولای کاکا زه نه پوهېږم ته به څنګه د مرسته ورسره وکړې او دغه مرسته د موږ د خیریه بنسټ د طرفه به د تولای کاکا په لاس ورسره کیږي ځکه دی په خپرونه کې ځانګړې ده الله دې تاسو سره ښه وکړي جاجان الله دې قبول کړي الله دې هغه ورونو ته ماجر ورکړي شکر چې مسلمانان یو د ورونه دغه خلک وروره دا تکلیف به دې ورځې به الله تعالی تېرې کړي پروردګار به دې مشکلات حل کړي ته خو دلته نشي ښورېدلی دا به زه هغه مورکۍ ته ورکړم سید مورجان ای حق تاناست بالای ما بفرمایین انشاءالله که در زندگی تان روزای سخت بگذاره و خیر باشه لالیالاتون افغانستان دقیقا حتی اولا که کار سخت حالات پده وطن کرغل انشاءالله در سخت ورزه به خدا تیری کلی انشاءالله روزای سخت میگذاره انسان در هیچ وقت با یک حالات باقی می نمیمانه پشت هر تاریکی یک روز روشن میه و در قرآن شریف الله سبحانه و تعالی میگه فا این نمال اسر یسر پشت هر سختی تو چند خوشحالی شده ده حتی اولا که کار لیدون کو د څه وینا ده چې په دې روژه مبارکه میاشت کې خلکو سره مرسته وکړي وینک بس د روژه مبارکه میاشت دغه لس ورځې پاتې او دا هم د جهنم د اور نه د خلاصېدلو ورځې دي ډېر کوشش وکړو په دې ورځو کې د داسې کورنیو لاسنیوی چې څوک کولی شي بل چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم وایي څوک چې د اړمن انسان لاسنیوی کوي الله تعالی به هغه ځای کوي هغه نه خرابوي او نه پاتې کوي په هر ځای کې د هغې مرسته الله تعالی دقیقا خدای دې تاسو خوشحاله لري ډول تولای کاکا مجلس ډېر زیات خوږ دی د ده سره ډېرې زیاتې قصې لرو هغه څوک چې د ژوند نه ناهلي شوی تاسو دا خپرونه باید وګورئ تر څو پورې پوه شئ چې څنګه انسانان په دې دنیا کې ژوند کوي بعضې خلکو ته الله سبحانه وتعالی ډېر ښه زړه ورکړی تولای کاکا د کماله ډک انسان دی نو په دې کې ډېرې داسې خبرې شته دي چې خپرونه وګورئ د خپرونه وروسته به تاسو پوه شئ چې مونږ تاسو څنګه کولای شو په خپل ژوند کې خوشحالیو ته ورسیږو یعنې دا مهمه نه ده چې یوازې د پیسې انسان ته خوشحالي ورکړي ښه زړه دا د ډېرو کم انسانانو په نصیب کیږي داسې یو زړه چې د الله تعالی په ذکر او په عبادت کې وي دا زړه خدای پاک هر چا ته نه ورکوي دا د ډېرو کم انسانانو په نصیب کیږي د تولای کاکا سره مجلس لرم اوسمهال لنډه دمه د دمې نه وروسته بیا هم ستاسو په چوپړ کې چیرته لاړ نه شي
بیا هم ستړي مشه ګرانو لیدونکو ښه راغلاست روژه ماتي خبرونه ته او اتولا کاکا ته سلامونه وړاندې کوم خوشاله یم چې نږدې نه ګورم روژه ماتي هم سلام کاکا ته کوم خبرونه کتلې ما دا اتولا کاکا کتلې ما خو داسې دقیق راپیر نه دي څه شو دې کې مې تا مقصد پیژنې لیدونکو ځلې د خبرونه د مالی سپانسر څخه مننه وکړو د روژه ماتي د سرخان او د سپور کلا په خلکو محصولات خلک کړي سپور کلا کیفیت زمونږ ده شیر احمد جان ته دې پخ کړی دي زمونږ خواړه خو په هفته کې ورته تکرار کیږي ځکه چې روژه ماتي د پاره ډېر ښه دي کنه او لکه یو بل ورځ ما هم ویلې ځکه لیدونکي به وایي چې دا کوکین شو خپرونه بیلې یو کې بیا به در ورځ نوي شی تیار کړي نن لپاره بیا هم موږ تور بانجان بوراني نن تیار کړي خو لږ غوړ دي یا غوړ به موږ نه راخلو ځکه چې په روژه ماتي کې باید خواړه لږ ځای غوړ نه وي کنه شی و نومې ته وبښه بورانی بورانی یو بولانی دی یو بورانی دی د څه شنه جوړ شوی دا تور بانجان نه چې وړې کسرکی کې دی دا بورانی دا څنګه خوشاله شو ما خ بریانی د بورانی او تا د پاره می خاص پیرکی تیار کړی و داش ټیک داش هم خراب و غل لړ مغه مخبل وی ور جوړ میک نو جمال اسر ډایریکټر ته چې زول هیل د ځان تیر وست اخر ما ویل جوړ میک زما چې مور مو تمر دواګان درته وکي په والله بس جنتی شه خدای دې وساته چې او تر څنګه سبزی پلام تیار کړی دی سلاد مستو د ترکاری سره ده نو نه پیغم دا تاولا کاکا کمی خوخیږي چې به دا ورته لګ زره تاله تیار کړی دی تا ته هم تیار کړی تاولا کاکا یو پښتنه زه درځم بیا بل ته منجلس کو لاس کار نه کړی پخې کار نه کړی خبرې سم کار نه کړی حتی نور ډېر داسې مریضې دي چې اتولا کاکا پرې مریض دی د ژونه نه هیلی کیږي نه خفه کیږي نه کله کله دردیږي نه برعکس جاوید جانه زه شکر ادا کوم د الله تعالی په هره لحظه په دې چې خدای پاک یوه ښکلې ژبې راکړې شکر ما پاله مغزې راکړې نو که دغه هم رانه واخلې لس دقو دپاره دا ژبه دې بنده وساته او داسې فکر وکړه چې ګونګې او لاس او پښې چې کار نه کړې بس دا د الله د دنیا دا او د هر چاته چې لاس پخې ورکوي د یو امتحان دپاره یې ورکوي کیدای شي زه په دې نه یم ازمایلی او ما له بیا د زړه صبر راکړی او ځواني څنګه تېره شوه ځوانۍ کې جوړ وې تکړه وې او ځوانۍ کې شکر ښه وم مستري وم د غټو موټرو مستریتوب دوکان مې درلوده شاګردان مې وو ماشاءالله ښایسته ژوند مې تېر کړی اوس هم د ژوند نه ډېر راځي شکر هر حال شکر باید وباسو شکر د دې دپاره نه چې موږ ولاد خلکو د نمایان دپاره نه شکر د قلب او د زړه نه چې الله پاک موږ نه راضي شي دغه هر څه چې راکړی دا یو نعمت خیر که مانه لاس پخې دا دوه نعمت یې اخیستي نور نعمتونه لرم کوم داسې فکر کوي چې کوم ښه نعمت دی ټول ښه نعمتونه دي سترګه تر ټولو نه بهترینه نعمت دی که دا سترګې دي زه هم نه اوستا کتی نه شم دقیقه لاس د قو دپاره سو خپلې دا سترګې پټې کړي بیا تا ته د دې نعمت پته لري چې الله ما لاسته راکړ کوم شی دې په ژوند کې ډېر دردوي په دې دنیا په دې دنیا یاره په دې یو شی باندې ډېر رضا یم د الله تعالی نه شکر الحمدلله مسلمان یم او دقه مې د دې درد نه لرې ساتي د دې تکلیف او رنج د انسان فکر کوي چې دا مایوبه دا به ډېر درد ولري دا به ډېر رنجونه ولري خو زه د دغې نه دقه یو نقطې لرې کړی یم الله تعالی راباندې ډېر رحم کړی مسلمان یم او آخرت ته مې تمه ده دا دردونه به تېر شي داسې کوم یو ارمان دی چې ته وایې چې که یو ور جوړ شي او هغه پوره کړي یعنې کوم داسې ارمان ځکه چې ما ته د یوه خبره یو ور کړې وه غواړم یو ځله بیا واروم ځکه شاید ډېر لیدونکي جوړ روغ وي او دا نعمت ادا نه کړي کوم داسې ارمان دی چې ته وایې چې جوړ شم او هغه نعمت یو ځل وکړم یاره جاوید جانه ما نه څه کوم پوښتنه وکړې زه بار بار وایم شکر الحمدلله سي ارمان وایم په زړه نه یې پاتې خو اوس راغلی یو ارمان پیدا شوی چې زه د خدای کور یو ځل وګورم دغې دیدار هم وکړم سبحان الله لیدونکو دا یو ځل مخکې ما ته یوه خبره کړې وه هغه دا وایم ما ورته چې اتولا کاکا په زړه کې د ارمان شی دی ده ویلې چې سجده مې د ډېر وخت نه ده کړې او زړه کې مې یو ارمان دا دی چې سر په سجده باندې کېږدم او الله سبحانه وتعالی ته خپل سر ټیټ کړم موږ تاسو چې جوړ یو اکثره خلک شته متاسفانه په لمانځه کې ټمبلي کې ځنې پاتې کېږي څومره وخت کېږي تا ولکه چې سر دې په سجده باندې نه دی ښه یاره سږنی به مې وو درې دوه نیم درې کاله شاوخوا کېږي
منځ په اشاره باندې ک منځ په اشاره کوم دغه نقطه مې اکثره وخت زوري ما تعالی برنامه کې ویلو خو بیا هم زړه کوم چې الله زما سجدې ته ضرورت آیا زما عبادت ته الله تعالی کوم اړتیا شته په دغه عالم شکر مونږ محتاج یو محتاج یو مونږ د الله تعالی دربار ته محتاج یو مونږ باید عبادت وکړو الله خو هیڅ شي ته ضرورت نه لري هغه ډېر لوی بې نیاز زاد زما ستا عبادت ته کوم اړتیا نه لري دومره مهربانه دی چې کله مو ته یو د نیکۍ کار په دې خپل زړه کې ګرځو چې دغه نیکۍ کار زه کوم د هغې اجر هم باور وکړئ الله تعالی راکوي دقیقا حدیث شریف ده راکوي نو وخت چې په دې نیکۍ او په اخلاص ماله کوم اجر میلاویږي نو زما عبادت ته د الله تعالی څه اړتیا ده خو بیا هم انسان دی نه راځي زړه کې مس اته ولکه که د ورځې په جریان کې په کومو کارونو باندې مصروفه یې څه کړې غرفه دې شته ده نه شته ده دا د ډېر ښه شیان خرڅوي ولاړ لمری روزي ځان ته ګټي او دوکانګۍ لري که د لیدونکو ته معلومات ورکړي څه شی کوې د ورځې په جریان کې والله څه خاص نه شم کولی زوی مې دی او یو دانه کراچۍ غرفه لرو په دې چارې قمبر کې ده مازیچې مازیچې خرڅو یو پنځه دانې حلاله ډوډۍ الله تعالی راکوي او ډېر ترې خوشحاله ولې چې هغه ماحول داسې ځای کې دی چې ډېر ملګري دوستان مې مخلصه دي دقیقا د ده عجیبه دربار دی تاسو چې کله هلته ورشئ وګورئ د ده ډېر نږدې دوستان ملګري الحمدلله زه ورسره پېژنم ډېر مخلص خلک دي د جمعې په ورځو ډوډۍ تیاره کړې وي د سړک په سر داسې ګوښه ځای کې ناست وي خورې او دوی منجلس ډېر زیات خوند کوي هغه دوستان ملګري چې اوس مونږ ما وته ولا کاکا په تلویزیونونو کې ګورئ او د وته ولا کاکا ملګري دي سلامونه مې درته ورسیږي ډېره زیاته مننه چې همیشه د وته ولا کاکا سره مرسته کوي تاسو بهترین انسانان یې که هغه هر څوک دي بعضې ملګري سبزي خرڅوي بعضې ملګري دواخانې لري ډېره زیاته مننه تاسو په حقیقت کې د ثواب کار کوي او الله سبحانه وتعالی به تاسو ته په دې باندې اجر درکوي لیدونکو وته ولا کاکا راسره شته دی نن د دنه ډېر نور داسې پښتنه لرو چې شاید ډېر کسان د هغې پښتنه ولري زه به ځینې وکړم اوس مهال لنډه دمه د دمې نه وروسته بیا هم ستاسو په چوپړ کې لیدونکو بیا هم ښه راغلاست خدای دې وکړي چې د خپلو دسترخوانونو د څنګ سره به ناست وی او د روژه ماتې دپاره به مادګي نیولې وي خو یو شی چې تاسو شاید په دې میز باندې هم وګورئ الحمدلله د الله سبحانه وتعالی ډېر نعمتونه ایښي دي د خپلو همسایګانو پوښتنه هم وکړئ د وطن د کونډې د یتیمانو پوښتنه هم وکړه شاید دوی د بېګا دپاره څه لري که نه لري شاید ډېر داسې کسان وي چې د روژه ماتې دپاره څه ونه لري پوښتنه یې وکړئ چې په دې روژه مبارکه میاشت کې الله سبحانه وتعالی تاسو ته ډېر اجرونه درکړي چې رحمت هم لګیا دی همکارانو ته ډوډۍ تیاروي عطا الله کاکا اکثره ځوانان چې وګورئ تا به کتلي وي د ژوند نه ناامیده شوي دي دوی وایي چې پیسې نشته دي ښه نشته دي بد نشته دي ډېره ویرونه کړي څه پیغام ورته لرې دې خلکو ته چې د ژوند نه ولې ناهیلي نه شي چلو جانه ما ته اکثره برنامو کې زمدا وایم چې ناهیلي زمونږ د پاره نه دی او ځوانان ته ناهیلېدل نه دی په کار شکر مونږ داسې یو لوی الزاد لرو هر څه هغې ته اسانه دی او اسانه کولی هم شي او سکون په پیسو کې نشته که څوک په دنیایي مادیاتو کې چې څومره سکون لټی هماغومره سکون نه لرې کېږي باور وکړئ سکون د الله تعالی په ذکر کې دی سکون د الله تعالی په یاد کې دی تاسو د یو مسکین سره اقلا که نور څه نشي کولی په اخلاص دوه خبرې وکړي پنځه قدمه چې وړاندې لاړ شي تاله به د زړه سکون په خپله محسوسوي سکون په دې شیانو کې راځي ولټو موږ اکثره متاسفانه دا ځوانان نن سبا داسې یو شی شروع شوي هر سړی په سکون دا ستا په خبرې په مطابق په پیسو په دنیا او په دارایي په شهرت کې لټی خو نه زما به فکر که نور څه نه یو سلام واچوه په یو چا باندې د رسول الله مبارک غټه تحفه ده چاله چې دې کله سلام واچوه او ته لږ وړاندې لاړې ته به خپل د زړه سکون هلته متوجه شي چې تا ته څه ترلاسه کړه او چې هغه هلته ناست یې او ته تر څنګ تېرېږي او غافل یې
مطالب سکون سکرش من غلط لار اختیار کرد. حتی ولی که تو آماده دو وقت تو لجیت افغانستان دیتالور درش ولایتونو نمی تقریبا درش ولایتونه کتله دی. او تلور من دی کتله. الحمدلله تو ولی که کار بار در لودلو خجوند در لودلو. پس وقتی چی پاوج دی جوانی که وجود جور و لسون جور و پس وقت کم دست کن پدیه هات که او کوس چه حس که چه لاس افخه کار نکرده و تا دیتو متوجه شوه که پا غیبخ که اللہ سبحانه و تعالی در نعمت نو در کرده هر انسان جاوی جانا من نقطع کیگی گناه کیگی بیا اللہ تعالی متوجه که یو چشت ما استا او ده یو زنگل سلام میده و به دلو سام رور تا مورزی که ده برنامه گوری استا از دوار یو پروگرام لیدو نو غالبا کده میده نه غلطه تو یو ځای کې ویلی وو چې زه داسې نه وم خو زه الله تعالی راباندې رحم وکړو نن بل شی کیدای شي هغه وخت کې موږ نه غلطیا نه شوي په توجه شوي نه ځکه اوج د ځوانۍ داسې یو شی دا وینه په جوش کې انسان دقیقلکاکا ازان ته کم وخت پاتې دی راځه دواړه دعا وکړو د ځان لپاره دعا وکړئ د مور پلار لپاره دعا وکړئ او بالاخره د غمجه پلی او در د افغانستان لپاره دوا او که د هغو کسانو لپاره دوا او که چوس په قبرونو کې دي او امید زما اوستا دواګانو ته ده دوی زما اوستا دواګانو ته امید لري چې دعا ورته وکړي ځکه په قبرونو کې دي دعا ورته وکړي د فلسطین مسلمانانو ته دعا وکړي په ډېر بد حالت کې دي د نړۍ مسلمانانو ته دعا وکړي د ځانه داسې یو انسان جوړ کړي چې چاته مو بد ونه رسیږي چاته ضرر ونه رسوي د چا حق ونه خوره د دنیا په دې باندې نه ارزش چا سره بد وکړو راځه که د چا سره ښه نه شو کولی بد خو ونه کړو په دغه وخت کې الله سبحانه وتعالی دعاګانې قبلوي دا تاوله کاکا دپاره دعا وکړي چې خدای پکې جوړ کړي لیدونکو بیا هم ښه راغلاست خدای دې وکړي چې روژه ماته به مو کړی وي او ډېرې ډېرې دعاګانې به مراد کړی وي تاوله کاکا لاس کار نکړي ډوډۍ خپله نشي خوړلی نو یو بل څوک باید ورسره وي چې ډوډۍ ورکړي شیر احمد جان راغلی دی چې د خپل پخلي پوښتنه وکړي فیرکي یې پخ کړي دي ګوره عطاالله کاکا خپرونه کې وخت ډېر کم دی لیدونکو ته د پیغام څه دی زه به لیدونکو ته دغه پیغام ورکړم یو خصوصاً دغه زمونږ فقره ورونه چې دي دا مسکینان د دوی په باره کې به یو لنډ وایم چې ورونو صحیح ده تکلیفات شته په دې دنیا مشکلات دي خصوصا زموږ او ستاسو په دې وطن داسې یو شرایط راغلي چې هر سړی په مشکل کې حل دی خو د دې مقصد دا نه دی چې موږ د الله تعالی کومه لار چې دی والله تعالی چې کوم مقصد زموږ د هغه دنیا دی هغه پرېږدو او د انسان شا ونیسو دا موږ له ښه نه دی ورونو ډېر کوشش وکړئ توکل په الله کوي الله پاک د داسې ځینه انسان ته روزي ورکوي چې بنده بیخي فکر هم نه وي او موږ باید خپلې عقیدې الله پورې وتړو د بنده په داد انسان څه نه کي خصوصا نن سبا عطاالله کاکا افتخار مو راوبښلو چې خپرونې ته راغللې بهترینه خپرونه وه د ژوند نه به هېڅکله هم نه ناهیلي کېږئ ځکه کافران د الله تعالی د رحمت نه ناهیلي کېږي لنډه دمه اخلي د مینې وروسته بیا هم ستاسو په چوپړ کې نم نم اوخ کی ستر گسرے د خدای لویری نیمش پاسل گئی درنے د خدای لویری عجب کیف لری او جوانتا برکت وی کسوک و جاڑی دش پی دخدائی لویری جنتنو کی بگرزی حس کا غاڑا کچاونی وی روجی دخدائی لویری سا
سناس پند و عبرت ورسخ اخلا لگ ورزا تر حدیر د خدای لویری د قیامت حالات بیخی عجیب سختی غرب شی زری زری د خدای لویری پعزیر درمانی دیر تاثیر وکڑی ورت و میکڑی قصی د خدای لویری زما د منی سلام یو سشنی روزی تا پخیال خیال درما نسیم مدینه تا پخیال خیال درما نسیم مدینه تا زما د منی سلام یو سشنی روزی تا پخیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا زما ویده نصیب پاسا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا حجان روان دی ڈلی ڈلی ستا وگمی تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا زما د منی سلام یو سشنی روزی تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا زد غربت په جال بندیم په خیال خیال درما نسیم مدینه تا عاشقان درومی د جانان کلی کوڅه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا د زړګي حال می یار تا وایا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا د مینه اور می لګي دلې د سینې تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا زما د منی سلام یو سشنی روزی تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا نسیم سمره بخت وری په خیال خیال درما نسیم مدینه تا همیشه زید رحمتونو خزانه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا زما د منی سلام یو سشنی روزی تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا ز فیض الله یو غلام یم په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په انتظار یم د وصل نظرانه تا په خیال خیال درما
نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا په خیال خیال درما نسیم مدینه تا ډیر زیات مننه عبدالعزیز عزیزی صاحب چې خبرونه تراغله ډیر خاستنات مو ویله تر بل خبرونه پر شزا جاوید ابراهیمی سره له خپل همکارانو استاس په چوپړ کې حاضرې غو نن شلمه او سبا ته وشتمه راغله تر هغه وخت خدای په مان کوه کاروجا سلام علیکم.